د انسانانو په باره کې ډېر حیرانونکي معلومات، هغه معلومات چې شاید د ډېرو خلکو ورته پام نه وي. سلامونه او احترامات مې قبول کړئ دوستانو، امید دی چې ټول به روغ جوړ یاستئ. دوستانو په دې ویډیو کې در سره ډېر جالب او حیرانونکي معلومات شریکوم، په دې هیله چې ویډیو تر اخره وګورئ او که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ همدا اوس یې سبسکرایب کړئ. اول، میرمنې هغه نارینه ډیر خوښوي کوم چې درون یا بم غږ ولري، ځکه دوی فکر کوي چې دا قسم نارینه په نفس ډیر باور لري او تکړه خلک وي. دویم، ښځې د نارینهو په نسبت 2 برابره په بدن کې درد لري، خو په ورته وخت کې له نارینهو 2 برابره د درد د زغملو وړتیا او طاقت هم لري. دریم، که چیرې یو راز یوې ښځې 40 ساعته په زړه کې پټ وساتلو، بیا یې په ټول عمر کې چاته نه وایي. څلورم، کله چې انسان خوشحاله وي کم خوب ته ضرورت لري. پنځم، ځینې خلک سفر کوي خو له ګټې خبر نه وي. سفر کول د روغتیا لامل کیږي، همدارنګه د زړه د حملې او ژور خفګان په کموالي کې مرسته کوي. شپږم، که هر څومره هوښیار یې فکري کارونو ته مو ډیر پام کوئ، ځکه د فکر غلطي له جسمي یا فزیکي غلطیو ډیر زیان او تاوان لري. اووم، له کومو کارونو چې ډیر ډاریږئ که هغه ترسره کړئ نو لویه خوشحالۍ به در نصیب کړي. اتم، هغه کسان چې زر د ګناه احساس کوي هغوی تر نورو د مقابل لوري په معلومولو او درک کولو کې چټک دي. نهم، انسانان د جالبو او حیرانونکو مسایلو د بیان په وخت ډیر جذباتي معلومیږي. لسم، که چیرته د بیلابیلو فکرونو له امله د شپې خوب نه درتلو نو ښه ده چې له ځایه پورته شئ، ټولې اندېښنې مو په کاغذ ولیکئ تر څو مغز مو د راحته احساس وکړي او تاسو په آرامه ویده شئ. 11، هغه خلک چې ډیر شرمیږي د ځان په اړه لږې خبرې کوي، مګر داسې رفتار یا کړنې ترسره کوي چې په اسانۍ سره نور خلک د هغوی په اړه ښه فکر کوي. 12، د کورنۍ غړو ته د شپه په خیر او سحر په خیر ویل تاسو خوشحاله او فعاله ساتي. 14، هغه خلک چې نورو ته د ښو لارو لارښوونه کوي دوی په ژوند کې ډېرې ستونزې لیدلې وي، همدارنګه د ژوند نه یې ډېرې تجربې ترلاسه کړي وي. 14، که د خفګان په وخت کې د خپل نږدې ملګري یا ملګرې لاس په لاس کې کلک ونیسئ نو درد مو کمیږي. 15، هوښیار خلک د معمولي خلکو په نسبت کم ملګري لري، ځکه دوی په هر کار کې ډېر پام کوي. 16، له بهترین او ګران ملګري یا ملګرې سره واده کول 80% د طلاق مخنیوی کوي، همدارنګه دا اړیکه د عمر تر اخره پورې په خوشحالۍ مخ ته ځي. 18، له 14 کلنۍ نه تر 28 کلنۍ پورې کومې ملګرتیاوې یا دوستۍ چې کیږي هغه دوامداره او نه هیریدونکې وي. 18، کوم کسان چې تل په دې کوشش کوي تر څو له ځانه خلک راضي او خوشحاله وساتي هغوی به یوه ورځ یوازې پاتې کیږي. 19، د ډیر وخت لپاره یوازیتوب مو صحت ته د 15 سیګریټو په اندازه نقصان رسوي. ډیره مننه کوم قدرمنو دوستانو چې ویډیو مو راسره تر اخره وکتله. که خوښه شوې مو وي ضروري در سره لایک کړئ، موږ سره خپل نظر هم شریک کړئ او له نورو په زړه پورې او ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.